Prende! Dica, जिंदाबाद Para daqui, cheio. Está dentro do arleiro. واش كدير طلوع
وصولا نضرب ما تشوف واحد ما يشوف لي قاعد دوكا راك تشوفني كيف ولا ما راكش تشوف واش تقدر هذيك كي تشوف منها فمك تقدر نشوف فيه سيدي يا داخل هكا وداير ليه سيدي هكذا ما تشوف لازم هكذا تطور هكا ما تشوفش مليح كاين اللي اقوى هذه ممكن تشوف او البرد اللي دار لك هذا وهنا صبر ما كانش غير بروفيتي متادوريه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لکه څنګه چې تاسو ته پته نن د 2024 د کال اخیرنۍ شپه ده. موږ راغلي پیرس ته یو او ټولو درنو کتونکو ته زموږ د طرفه د نوي کال مبارکي وایو. الله دې وکړي چې ستاسو نوی کال راتلونکی نیکمرغه او په خوشحالیو کې وي. امين. تاسو ټولو نوی کال ډیر مبارک شه. ډیر مبارک شه.